د صدف یو شعر د چې څومره ښه شاعران پیدا کړي د مروت خاوره څومره قیمتي ده. رحمان ګل باید د لکي مروت سره تعلق لري او تاسو ته پته وي چې لکي مروت یوه داسې خوره ده چې که دغه میږ شاعرانو ګوري ګلاکارانو ګوري یعنی ر فن په میدان شاید یې میږ وګوري نو الله پاک ډېر ټیلنټ په دغه خوره باندې ایښه ده او الله پاک ته د امن ګهواره جوړه کړ. انور میزبان بھائی تاسو ډېره مننه، تاسو ډېره مهرباني چې موږ ته خپل پروګرام چې زه ما خو به کتلې په میډیا به مې کتلې ډېر مې خوښ ډېر ښکلي پروګرامونه دي. تاسو الله دې نور هم تا ته هغه درکړي، نور دې تا ته خدای پاک وس درکړي چې ښکلي کسان خلکو ته راولي. هغه کې زه رحمان ګل مروت یم، نورنګ سره تعلق لرم او شوقي غوندې فن ته راوتی یم. خو دا فن چې د شوق خبره نه وي، فن سړي دننه خامخا یو هغه وي، یو چې جراثیم ورته وایي یا هغه ورته وایي سپارما او وي، بیا دا پته نه لګي چې په کوم وخت چې په تا چې ژوندي شو چې زور یې تر باندې زیات شو نو بیا ته فن ته روځې. نو داسې په کلي کې یا په کور کې څوک شته نه دي چې ګانې وایي، خو زه بس هغه ته خلک چې دي ګپ لګوي او چې کوم څه ته فن وایي او څه ته هنر وایي هغه ډېره ګرانه خبره ده. هغه به ته ډېر په ګرانه زده کوې، هغه به ته ډېر ګرانو مرحلو نه راتېرې. که ته دا نن سبا فن وینې، نن هر سړی سندره وایي، هر سړی په فیسبوک او په یوټیوب او ځان ته چینلې جوړې کړي دي، نو دا خو ګپ لګوي، دا خو سندرې نه دي. دا خو کوم سن چې تر وتلی فن یاره داسې مې تقریبا 10-12 کاله به مې کېږي، خو باقاعدګي سره مې فن هنر خلک څوک وایي د روح غذا ده، څوک ډېر قسمونه خلک ورکوي، خو نن سبا خلکو د خېټې غذا ونه جوړه کړې ده چې خېټې دپاره کوي. سندرغاړو چې کمای د سندرغاړو ته پکار دي چې هغه په شعر باندې پوهېږي. اکثر موږ مسله دلته داسې ده چې څوک په شعر پیاږي نو هغه بیا په هنر نه پیاږي، بیا چې په هنر پیاږي بیا په شعر نه پیاږي، ښه مسله وي. خو پکار ده چې سندرغاړی یو ښه میسج ورکړي عوام ته. سندرغاړی خو د عوام نماینده چې هغه څه وایي خلک یې مني که نه، نو پکار ده چې خو یو میسج ورکړي. د میسج نه یا د امن سندرې او سندره خو زموږ تاسو ژوند ده چې چېرته سندره یې هلته امن وي، خو داسې سندره هم نه ده پکار چې سړی بل لوري ته وړي. صحیح. رحمان ګل بھائی آخري سوال دی دغه خبره وکړه چې لکي مروت خورې ډېر شاعران پیاوړي پیدا کړي دي، کوم شاعر دی تو خپل پسندیده دغه شی نه دی ډېر؟ ګوره د صدف یو شعر د چې څومره ښه شاعران پیدا کړي د مروت خاوره څومره قیمتي ده. نو مروت باندې د فخر کوم، بلکې ټول پښتونخوا چې څومره ما دپاره ټول محترم دي، ما ته ټول ورګران دي. او د مثال د یو هغه دی یو باغچې دی، باغچې کې د ګلاب خپل بوی دی، د چمبیلې خپل بوی، داسې د شاعرانو خپل ژبه ده او خپل خوشبو لري. صحیح. تاسې کیرولای دغه فن میدان شه او په کار دی چې هغه ذکر وکړو. هغه زما کور والا هغه سندرې وایي بس کشمله، هغه هم داسې ده چې بس هغو سره کوشش چې داسې الفاظونه نه ووایي، چې داسې سندره ونه وایي چې سبا ته بیا خلکو نه نفرت کوي. نو هغې سره موږ هم کوشش کوو چې هغه ښه کلامونه ووایي، خپل علاقې خلکو کلامونه ووایي. رحمان ګل بھائی آخري شی درته وشه چې تاسې چې کوم غزل حکایي دغې مې څه طریقه کار وي، شاعر نه خو یا فرمایشي غزل څه طریقه؟ نن سبا خو داسې ده چې نن سبا خو شاعر فیسبوک پاڼې او دا شدونه سوشل میډیا سره شاعران ډېر هم شول، او بس دا خو دا چې خپل سوچ ځینې خلک په پیسو باندې وایي، ځینې خلک په پیسو دپاره. ما چېرته په پیسو شعر نه ده ویلی، مخکې به مې ویلي، خو اوس ډېر کوشش کوم. او بل موسیقي هم دې دپاره نه کوم، ګاډي او بنګلې دپاره موسیقي نه کوم، ځان دپاره موسیقي کوم، ځان دپاره مې موسیقي ډېره زیاته خوښه ده. او ټمپرلي کوی یادوی د استاد مې د غلام عباس ګل ډېر وي چې هغې د موسیقي او تاسو وخت کم ده را سره، خو د موسیقي څو چپټره دي، لکه مونږ هېڅ ځای ته رسېدلي چې چاته کلاسیک وایي، نو په کلاسیک باندې خواري هم کوو، کلاسیک یادو. او دا چې د کومه دغه اسانه موسیقي ده دا خو ته هم کولی شې، بل څوک چې کومه اوریجنل موسیقي ده هغه ټیم غواړي، او زما په وینه کې مغه د ځم چې زه د هغه زده کړم.